مانزو سلمان تقريبا سلور كالا بس بالكور تراغي خوشالین من ټول جرم او مردان کې ډیر تر غاړه بعد بیا پر خو دنه بیا تقریبا د کار په غور دي ډیر مردان تر کړو زه دې خلکو نه به بس کنه پر نور ته مو سوال دینم د هغه ورکله د بار ورکه جی دا غزې جیل سنگو جیل عجیب و سخت جیل دی سخت جیل دی جی زما خیال استانه لاو پکې بس نور پښتانو نو پښتانه پکې ډیر زیات دي دا به زمنګ په غریبې ترې وکړل او دا له زمنګ دا کار دی وکړو او داغه په داغه په دغه باندې خدای پاک د منګه کار وکړو او سړی راځي راغی یار دلته خو سندر جیل کې چې د پاکستان کې وخت تیر کې دونه غټه ججوري ته ډیر کمزور کړی نه جی بس کانه داسې دي نو بغیر مالګ جی لومبې خو پانسي و آیا لومبې پانسي و بیا چې دوه درې میاشتې بعد چې لس کالو ته رالی چې دې کې به مو الله پاک را خموږ سر دعاګانې روووتم دا د کلي مازیګر و بس یادېده راته جی ډېر زیات ډېر زیات جی ځکه چې جی هلته کې نور نه لګي بس سړی نه بلد جی لاړ شي بس سبق بسم الله الرحمن الرحیم دا عثمانزو سلمان تقریبا سلور کال پس بل کور ته راغی بیګار راغی موږ ته دعوت راغی چې ځان ورو سه خو په عثمانزو کې تیار ډیر زیات وی لوډ شیډینګ موږ وزاین سبب را شو خطر منو دا د اسپندیار کاکا زوی د پروګرام تقریبا ستن هم میاشت مخکې موږ کړو د داجی او د سره تړل ډیر خوګې رښتې چې هغه د مور ټار کړي لیکي قدر منو ډیر زیات جړل د کلیپ هم کوشش کوم پر پروګرام کې چې په یوځای کې تاسو ګوره ملک زاین چې اسمان صاحب دا کلیپ ولو چلوي بیا د سلمان او د اسپندیار کاکا سره کوم خبره ټول مو د سلمان आवाज نه اورېدل لمبا جی دوه نیم درې کال وشو چې موږ غوا دیکھتا کہ مطلب ہے مندا تو پوچھ لے کو پتہ ہے لیکن او دستے کہ مطلب ہے زان لو سوا دلتا دا پتہ خلا خبر ہی گئی خلا گلا پوری خان دی اگر پاس کر پتہ ہے تیرے کا شہر میں گئے علی تو ارمان دی قدر منو سلمان کور ته راغی د سره مختصر یو دوه خبرې کړې تاسو ته اکدم بیا ور د سره هم خبرې ترې کوم د مرګري یاران دوستان او د دې کلی خاغری او د چم مرګري ولاړ دي قدر منو بس د یو یار د لاسه د منشیاتو په یو کیس کې جیل ته لاړ دیرش میاشتې په یو جیل کې وخوړې او د دې نه علاوه اته میاشتې مسافري دغې نه علاوه ده قدر منو دعا سره تر هم پکه دعا راغې قدر منو په دغه دعا کې ستاسو دعا شامله وه ځکه چې کمی کری کې د دې والد صاحب او دې سره تړلو رشتو والې وې ملکې په بله اړولو تاسو به یقینا چې سات مخکې هم کتلي سلمان راغې د سره خبر کوله کوم مبارک شه ډېره مننه ډېره مهرباني به دا ستاسو دعاګانې وې به ستاسو دعاګانو باندې را خلاص شو او یو الله به مې عزت وکړه ټول ملګري یاران دوستان خوشحاله دي وای شوې بجیل دی بس مسافرای باندې تلو یو مرګری د وځي یې نو به جیل ته لاړم او یا مزه غو خپل غریبی له جیب خپل غریبی م کوله او یا خو بس یو مرګری لغه د وځي بس دغه وځي سره نو ګیر شو او یا دغه دوه دوه نیم کارم جیل کې تیر کړو دا غزه جیل سنگو جیل عجیب و سخت جیل دی سخت جیل دی جی زما خیال استانه لاو پکې بس نور پښتانو نو پښتانه پکې ډېر زیات دي جی ډېر زیات دي هغه چې دی بم داسې پښتانه ولې ډېر زیات وو پاغ
مجھے بس قسمہ قسم کی سنے جی بس ہاں جی سو زیادہ تر پختانہ پکم کی سن کے پدا جیل کی بس کا دغه مرڈر کی ډیر جاتی ہاں جی او دے ڈرگز کیس کی ډیر جاتی ہاں انل تم مرګ مرګونه کیسا جی اول تم دی کیسا شاباش ہاں جی ہاں دی دل تم تیز دو خال تم تیز حال تم تیز یاو جی بس دوبے کی تپ دوبے پچل کی نا دا بوزہ بھی الوز بچل کی ہاں جی بغیر مال کے جی بغیر مال کے چاول ملا بھی ہاں جی آؤ بس بغیر مال کے یار سری سختی انور پکے نہ لگی ہاں جی آؤ سخ جیل ساڑھے چھ روز تو بغیر ہاں جی آؤ او زم جیل ته سړی لا ٹھیک کنا او بیا روزی وته لکه زما کا بالغ چې خیال ساته زبوره بیا راځم دا کنه چاړي کی دا خورا کو نه دا مزیر چرچی جیل کې کله سختن نی دې سړی باندې وسنګ ته دا پته لګی چې بی جیل ته تک ځان لیو قیامت ته در خپل جینون هم قیامت جوړ ک په خوده باور شي جرمونه به ختم شي ساسه خیال چې اغه ځکه کم دا جینونه سختی نو دا خبره ده یره جی خبره ده او جی خبره چې اینده لپاره څوک دې کار نه کوي یاران دوستان نه پریس کی جی او جی او پچا با سو کې دبار نه کی او جی او ام توخ کی چاته ډالې کړې وې صاحب ال تخو داسې سو کې دړ رانیز دې کې دو وزیر استاد دوه غانې وې بسل تک درا لو سو نشته رسې علاوه را مور پلار نه وې شو رور نه دین سو غا خو ملاقات لنه شي دا د مودو مودو داسې کم خو غواز وچ کم اس کم تا به داړخ کې دړ خو کې دو پکې سو سب غینو جی او جی سب دے کولا وقت پر سنگتے رہو یار بس تیرے دے جی بس اڑے وسر بلچ جی بس پڑھ بے تیرے جو جیل سب کے وسر جی آو جی بلس کا نے را کڑو دی شی لمبے کو پانسی وا آو جی بے پانسی وا بس دو درے میں شبا چے لس کا لو ترا لے آو جی اور بس اس دا تے دے کے بم اللہ پاک رکھ مو کو سر دعا گانے رو تو ما گندے کے بم اللہ سو کال کو نیم کال تے رول بے برابر تو سلمان چې په کوم عمر کې چې دا سیلاړ مسافر شو د باندې د پانسه دا اړه روخته نوړه دي شوی بس وړو مې دا وی جی یو عمر هم کم نه بل غریبی دا غریبی دا وجه لاړم جی او جی او جی لشل په یو غټم کورم نشته پوه شوی کور لسه ځان له کور جوړ کو زه خوایې ش خوایې ش په کده پانسه را د پانسه په کې جی را نوړه دي شوی بس وړو مې ډېر غړ وړو جی بس څه کچه ما چې دل تم جیل نه لیدل غلطه غارونم د څه شکر نه دی کړي بس نصیبو او جی او مرګری دا واجه پکې لاړو او جی او دا د کلی مازیګر بس یاد دې راته جی ډیر زیات ډیر زیات جی زکه چې جی یال تک نور نه لګي بس سړې نه بل دې جی لاړ شي بس سبق یاران دوستان چې کم په منشیاتو کې ګیرو یا په مرګون کې غیبا د سره سبا اس کو غیبا څه خبرې کولې بلغه بس جی ټول لغه مرګرو دا واجه یا خپل غلطۍ دا واجه پوه شو جی بس ټول پکې پراته دي جی موږ سره خپل ډیر زیات مرګری را لخلا شو او جی او یو تاسو نه کوم سلمانه تا خو مسافریو کا یو سړی دې نه مسافری شي ماته پته قرضداري کړی ها می خا خادي خو سزم کا پټي پټه پټه خرڅ کړی تلی ال ته سي احتیاط پکار دي بس احتیاط جی دا پکار دي چې لاړ شي خپل کار لا خپل کمره لږی او جی او دا سه پچا باندې ادبارونه کی یاران دوستانو سره ګرځیدل یاره چا شو چا ټول امانت دا شینه به دې نه دیب جی پریس کی او جی او جی خپل ما سره جی دا شو شو او جی او دل تار سره خپل غریب خپل ازما کا خپل کور یا پټه خرص کی جی خپل لغله لاړ شي غریبې نه لاړ شي مسافرای نه لاړ شي جی به الله کې به دا دغال کی یاران دوستانو وجه گیر شي او جی او دې نه پریس گارڈن سٹی جی ٹی روڈ پہ خبر ایئر یونیورسٹی ازا خیل ڈرائیو پورٹ سرا نزد دا خیبر پختونخوا حکومت نا منظور شوے دا نوی دور ټول سہولتنا پہ یو ځای جماعت سکول ہسپتال کمیونٹی سینٹر پلے ایریا فیملی پارک جدید سیکورٹی سسٹم دا معلومات دا پارا رابط ہو کے کنیکٹ مارکیٹنگ پرائیویٹ لمیٹڈ موبائل نمبر 0334 88 66 003 تخپل کو شروعات صرف دا 1500 روپو نو اسودیا ڈبل ایکشن کیمیکل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر واشنگ پاؤڈر سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم رنگ کھلے کھلے اور بہترین سفیدی اسودیا ڈبل ایکشن واشنگ پاؤڈر کیمیکل برانڈ مینیجنگ ڈائریکٹر منظور حسین الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری ارے جی صاحب راشا کنا دا غدی راغ کنا غسڑے راغلی دے کنا کو السلام علیکم سنگے دا غستا پدغه والو شو کنا ما ما وته وی اسپندیار کا کتم میا غسڑے سو جوڑی چی سوری و میرا پیدا کے مبارک شاہ خدا دیو بخا خدا دیو بخا تا
تاسو څنګه یې؟ په دې سره ډېر شکر دی الحمدلله. او تاسو موږ ډېره ډېره دوا کوو پیش وي چې لکه مطلب ته راغلی او تا په زموږ په دې غریبۍ ترې وکتل او راغلی او زموږ دا کار دې وکړو او داغه په داغې په دغه باندې خدای پاک زموږ کار وکړو او سړی راغې راغې پیش وي. نو والله تا ته هم ډېره دواګانې کړې دي پرون چې موږ مطلب پاس نه پړم موږ تا ته دوا وکړه چې څه موږ هم دوا کړو خو داغه په دغه باندې سوچو یعنې داسې نه کېده پیش وي. قدرمنو دا ستاسو هغه دعا ده چې اډه د پانسی وي او خبره بیا دې ته شي چې مغه بچی د کلی مازیګر وویني اجي صاحب هغه خلک دا وخت پروګرام ګوري اکثر موږ ته ویمونږ منې نارې او سوتی سخت را منې تیرې کړي ځکه ستاسو پروګرام نه پس خلک ډېر خفه مو بیا د هغې شکریا دا کول غواړم چې کوم راځي بالکل جی ډېر شکریا ډېره مهرباني د ټولو ته دوا ول دوا سلام دی او بیا مطلب چې چا په موږ منې کړي خدای دې ورسره ډېر خو کړي پیش وي خدای دې دواړه جاله خسته کړي دغه چې موږ سره مطلب یې دوه تعاون کړی موږ ته ټیټه پون کړی موږ سره مطلب یې مرسته کړې ده خدای دې ورسره ډېر خو کړي جی صاحب اسمان دیار کا کرام مخکې شه مبارک شه الله مېرې با جی ستاسو ټول ټیم دې مبارک شي او دې دې په جاندا ته ما خو جی په ویډ کې ما خو ډېر خپه شو ما را خو بالکل ختم دې خو ما ته دې کوم څه سم نشته مطلب او بیا هم چې جی دغه سې ودی بیا لګ مطمئن شو چې دا شکر دې مخ نه خراب شي ډېر کمزوري شي نه دي نو جی بس موږ ستاسو ټول خوشاله ټول جی دا خوشحاله نه موږ ټول جرم او مردان کې ډېره تر غاړه بس بیا هم پرېښود نه بیا تقریبا د کار به غوردې درې مردان تر غاړه کړو زه دې خلکو نیمې بس دې کنه پرې نورو ته موږ مرګ دینم دغه ورکړله لمبر ورکې جی او ما چې دې پرې ما وخت کې نه ویلو جی چړم بیا کو کې به ظالم غچ بل څوک دی وانه لږی نو با جی هغه نور دردونه هم پدل کې هم چاته چاته ویلو مطلب دا موږ چې داسې مې ورته چې دې به که خیر راشه موږ به وینو که خیر دي نو بل جی چې تاسو ټیم ټول خلکو چې موږ سره کوم رابطه کوله کو دا ټول موږ تاسو سره ټول شکر اول الله پاک دا کو صاف بیا غنه پ تاسو سره ټول تاسو سره ټیم دا ټول خلکو موږ شکریا دا کو مطلب چې موږ سره خلکو سره کول خلکو موږ په کوششونه نمبر موږ سره شریک کچ بیا کا ته ټلیفون کیچ موږ او کله نمبر جی واتس اپ نمبر 0315 087 0225 کله واتس اپ نمبر 0315 087 0225 دا کله نمبر موږ دي نو ان شاء الله کوم څه سره کرپتا کو غاړې کخې نه چې په دې نمبر موږ سره کول دا واتس اپ نمبر موږ دا ماج نمبر به شریکم قدرمن په دغه نمبر تاسو سپندیار کا کاری تاسو مبارکي هم ورکول شي هغه کا کې چې دی وی چې دا ساده سه به تاسو خبره چې دا کوم سات اخلي اسا خو د ددا تاسو خبره چې ته په کوم رښتو کې راغټي غرشتي دادي ته چې په کوم خوګو کې راغټي غم دا خواګ دي قدرمنو زاک سره یو خبره کوم انن ډېر رحم او قرش سه حکم هم سه با خوده راستي چې زه د خپل کلی دا مازیګر نه دی دا ز پیسې نه ورکوم دا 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 هغه شړی ته پته لګی لوکس دنه ته تاسو وکا چې دا پاپا غټول رس کې په مازیګر کې په د سم ترته کې راغلی چې زما په کلی کې زما په اتمازو کې بدا په سم رخلي موسم می سیبا پاغه جلونو کې د نور هم نیلې دلې او د خپل وطن خپل خور زار ش سیبا دلته به بیم وی دلته به داجیم وی او دلته به د خپل مازیګری هم وی مسافری بر شي نه دی بهشکه لاړ شي ټول د لازم کړه خو دا وخت د اعتبار دینه چې زه نو بس پل کار او د خبره خپل کمره قدر منو کدا غیر علاوه خورېګ نو هغه زه د یارانو د دوستانو نه دی نو ټول پښتنو ته دا وایم چې تاسو د دې وطن زین تاسو زمون سفیر یې تاسو ځان له پاکستاني تاسو ته چالتا گیر شو سو کوی چې دا پاکستاني یا پښتون نه زمون د مصر په کمیږي گزاره کوي ال ته غوسه مکوي سلمان کسه پیغام ورکول غواړي زو نو دا بلغه پخ او ری اواغه جیر کې کم مرګري کغه تصویر غواړي بس هغه مرګرو باندې ډېر زیات خپو جی موږ سره ډېر زیات مرګرو اخلاص هم شو تاسو د واګان باندې او جاو بس نور د الله دې پاغي باندې رحم وکي او جاو نور څه پکنه اوسه نه جی نه نه ولې لا چک نه نه بس نه جی نه وجه بس نه کی یاره جی بس هغه وخت د اعتبار هم نه رب الله راځي بس مسافر هم خوشې نه لري یاره نن سبا د اعتبار نه لري او جاو تار دنل تک کوکه غسته وکنه اوس په 30-40 کوکه ته والا مبارک مبارک مبارک
قدرمنو دا ماشومان او بچیان پشان د ګلوی مالیار د خپل باغچې او د خپل ګل ډیر زیات خیال ساتي دا میو ګل چې واپس خپل باغچې لراغ خپل مالیار لراغ قدرمنو خپل خوره توکل کړی دی الله دې ول پدی خوره ډیر سو ورکی او مسافر ته دغه ما چې خپل مزدوري کوي خپنره کوي پچا ادبار مساته پچا یقین دون مکوي وخت دا سراغلی قدرمنو چې خپل وطن کې سړی گیر شي بیا بلا لانجیوی تراویستوی بلا مسلیوی بیا پاتی دا مسافره آغازه که بسو کدری نه قامی نه قبیلوی نه ریفرنسوی نه سفارشی نه تیلفونی رابطی عرص ختم شی تاسی رابطی ختم شی چی پجیر که دا بانی نورم نلگی اس اندازه لگاوی سڑے سرو پینزه کالا پس دنیا وی نی سیبا دا کلی مازیگر وی نی دی با نور تا هم سونو سو سوزال سلامی شی وی چی پاک پروردگارا دا نور سمر لوی نعمت ته دا د تپوس د سلمان نو که سلمانا خیر دې نصیب شه بچا پیش وي پوت مانزو کې کچتا بګاڼه کې امکار کې کنه کنه او جوک ماریم کې کنه نو مازیګر خو بکورې کنه صحیح ده کنه کور به کنه کور به ما الله دې لرا الان په خډیر خوشاله کجي الان په خوشاله کنه